د طالبانو او نورو ترهګریزو ډلو د سقوط ارمان په اوبو لاهو شو. غزنی ته سلګونه تازه دمي کومنډویان ورسېدل. دا چې ولې غزنی ته تللي دي ویډیو کې وګورئ او مینه ټي وي چینل هم سبسکرایب کړئ. وروسته له هغې چې د غزنی ولایت د بدامنیتي وضعیت په اړه راپورونه ورکړل شول، اوس د ځانګړو عملیاتو قول اردو وایي دغه ولایت ته یې تېره ورځ ناوخته سلګونه تازه دمي کومنډویان انتقال او مختلفو سیمو کې ځای پر ځای کړل. له قول اردو خپرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې دغه کومنډویان به د غزنی ولایت په مرکز او ځینو ولسوالیو کې هغه سیمې تر پوښښ لاندې راولي چې له ګواښ سره مخ دي. خبر پاڼه کاږي طالبان دې د غزنی د بیا سقوط خوب نه ویني او افغان ځواکونه به اجازه ورنه کړي چې دغه ولایت د نورو کلونو په برخه لیک اخته کړي. بل خوا د غزنی والی هم ډاډ ورکړی دی چې غزنی کې وضعیت عادي دی او امنیتي ځواکونه هم د تیارسۍ په حالت کې دي. دا په داسې حال کې ده چې تېره اونۍ ولسمشر غني هم د غزنی له امنیتي مسؤلینو سره د ویډیو کانفرنس له لارې هغوی ته هدایت ورکړی و چې د ښار امنیت ته جدي توجه وکړي. د ملي امنیت پخواني مشر رحمت الله نبیل هم تازه ویلي چې سلګونه طالبان چې القاعده هم ورسره دي پلان لري تر څو په غزنی ولایت برید ترسره کړي. قدرمنو کتونکو کا یاد راپور مو خوښ شوی، ضرور یې لایک او چینل د نورو ویډیوګانو لپاره درسره ضرور سبسکرایب کړئ.